سلام، به مهمان یار خوش آمدین. ما مجیب عارض هستم. عزیزا، امروز ما آمدیم به یکی از رستوران‌ها در چمن حضوری کابل که برای پختن گوشت پرندگان خیلی زیاد مشهور است. گوشت پرندگان دارای مزه و لذت خاص است و امروز قرار است که ما کباب پرندگان محبوب افغان‌ها را آماده بسازیم. کباب بودنه و کاو. دوستان، اوسم از ماتر سنگ نجیب الله صادقی در رستوران مسئول ولارده چې تاسو د چیرې سره هم آشنایی لري. صادقی صاحب زمونږ د هیواد یو ډیر تکړه او نامتو د سینما او تلویزیون لوبغاړی هم دی چې یو وخت د تلو تلویزیون د عقاب چار په سیریال کې دوی ښه رول درلودی، یو مرکزی رول درلودی، پولیس جامې به هم تل پتن کې وي. صادقی صاحب سلامونه تاسو ته، او ډیر خوشحاله چې وروسته له ډیرې مودې یو ځل بیا تاسو ګورو. قربان مو شما، عارض صاحب په خیر راغلئ، هر کله راسئ. زه په خپل نوبت باندې د تلو تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو ته، خصوصا د میهمان یار خپرونې قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ښه راغلاست. دوستانو، په دې رستوران کې ډول ډول خواړه شته، خو هغه څه چې زه دې ځای ته راکش کړی یم هغه د زرکی او د کرک د غوښو څخه پخ شوي خواړه دي چې دا پخوا صادقی صاحب یوازې د شکارچیانو د دې خوندونه اخیستل که نه، نور عام خلکو ته دا غوښې کله رسېدلې؟ بلکل، ماشاءالله موږ هیواد خو یو زراعتي هیواد ده، او دا چې د زراعت په بخش کې بسینه نه کوي دومره کار نه ده شوی، خو بیا هم موږ په دې باندې بسیا یو انشاءالله چې مایی مخکې موږ ته له ګاونډي هیوادونه چرګان راتلل ګاونډي هیوادونه نه، اوس چرګ، مایی، مړه، زرک ټول خپل تولیدات لرو. که ستاسو خوښه وي چې اوس د ستاسو کرکان وګورو او زرکې مې وګورو. مهرباني صاحب، دلته زه ګورم چې نور ښه الوتونکي هم تاسو ساتلي دي. ولله، دا فضا صاحب داسې نیچرل فضا ده، کلیواله غوندې، نو بعضې شیان پکې ضرور دي چې باید اوسي. بلکل، کفترې هم لرئ، زرکی و کرکان به مګورو، نور څه شی لري تاسو؟ ولا چې پرتاوس هم لرو صاحب، دلته نور د فرانسوي ایټالوي چرګان لرو زینتي، ښه شنه فضا مو هم جوړه کړې ده، زرغونه ډېره. اوهوهو دوستان، ای هم شما میبینین که در داخل این قفس بودنه و کاوک نگهداری میشه. امی گوشت یخچالی و گوشت تازه، زمین با آسمان فرق داره. مثلا اگه ای ما 500 دانه یا 1000 دانه را میکشیم، حلال میکنیم، او را به فروش میرسانیم، دا دانش میمانه، او را یخچال میمانیم، صبح که بازور را سودا میکنیم، او ذائقهش نیست. دیگه راز چیزی از دمی خوشذائقه ای ازی که به حساب یا تازه حلال میشن و تازه پخته میشن. ای بودنه دیگه چقدر گوشت خواد داشت با این قدر جانش؟ 120 گرام. 120 گرام؟ با یا سب دا تقریبا دا 25 روز به کشتن آمده میشه تا 30 روز. دا 35 روز بعد به تخم میه، دا 35 روز بعد بازی 6 ماه تخم میته. وقتی که برازی زیاد وقت بود که باز تقریبا تا 150 گرامی کلان میشه، و وقتی که باز 25 روزگی بکوشه 120 گرام وزن میتر. امروز دوستان قرار است که از این بودنه و کاوک صادقی صاحب بر ما یک غذای لذیذ و خاص آماده بسازه. مهربانی صاحب. دوستانو، اوس مونږ په آشپزخانه کې یو، د دیګونو سر به خلاص کړو چې بې له کرک او زرکې دلته نور څه شی دوی پخوي. دلته زه یو غټ دیګ ګورم، دا به صادقی صاحب مونږ ته معرفي کړي چې په دې کې څه شی دي. ما ته شیدې ښکاري. صادقی صاحب، دا څه شی دي؟ جناب عارض صاحب، دا یو هندي پیرني ده چې تقریبا سار نه لس منه شیدې مونږ خلو دیګي کې اچو، او ماسخوتن لس یولس بجې دا درې منو ته رسېږي. خپله یو ډېر زیات قوت پیدا کوي، لکه قوت شپیره غوندې یو شی ته جوړېږي. دې خواته هم دوستانو تاسو ګورئ چې کړایانې پخېږي، حتما د چرګ، د پسه، د غوښو کړایانې دي. هو، د کرک، د پسه، د چرګ، د سیرلي، دغه مختلف غوښې چې لرو د ټولو کړایانو د جوړېږي. دې کورې باندې څه جوړوئ؟ دا کوره د کباب کوره ده، کوم نوه کبابونه چې موږ لرو لس پنځلس شل رقمه ټول په همدې کوره باندې جوړېږي. دا د زرکي او د کرک کباب هم دلته آماده کېږي؟ همدلته آماده کېږي.
او زرکو کرکس شو علال شو او ال دی پاکی ور بوسو بیگو ها دیرا دیرا او هو چمرم رچ دی چمرم رچ دا شله پارت اری ویدی دا مختلف غذا او سره مون سرویس کو دا کباب سره مئی سره مړس سره زرک سره لاندی پلاو لاندی شولې سره کړای سره ارت سره دا مونږ سرویس کو خلګي خوخی دا چا سورکړی مرچ خوخیږي ما خپل خو زیات خوخیږي اره سر ګورځي تریخ نه وس نه نه دی دا د کوچنیواله په یاد باندې چې کله به مونږه مرچ په غوډو کې سرکوي بیا به مو د وچه ډوډۍ سره خوړی بالکل د روش لرو ها دوستانو ماشاءالله ډیر لو اشپزخانه ده دلته ډیر اشپزان کار کوي ډیر شاګردان کار کوي نیم کابل تاسو مړوای شي ما چې تاسو دیګونو وکړه او تاسو شاګردان او استادان وکړه ماشاءالله همدغه سره راځي مشتری راځي مختلف صحونه دي کابل او مختلف ولایتونه دي افغانستان ډیر دي دا کرکان په پښې وی اوس کوم نه یې البته مخ دي دل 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 ها دوستو وای هم کاوک و بودنی حلال شده که حالا قرار است پاکاری شود دوستا ببینین که خداوند پاکم چی تعداد نعمت های بشماری را نصیب ما شما ساخته ماهی را در دریا کاوک و بودنه را در دشت و بیابان بله در هوا و زمین و در آب در همه جا نعمت های خداوند بشمار است ما بدون شک شکرگزارش هستیم حالا بخیر تا چند دقیقه دیگه از این نعمات مستفید میشیم بخیر حالا منزه؟ منزه راحتی و منزه کسیم تقریبا مساله هتل خود ما چلیگ اجزا داره که کلش از بوتای طبیعی کشور خود ما جور شده و در پالوی دی با مساله تازه را ادرک، زنجفیل، مرچ سبز و ماس و سیر یا را کرد شخصه میکنه بودنه دوستا داخل کرایی روغن من دازم که خوب اما تو کباب شود که اینا نام شماندن مایی کباب د کرکان 15 14 قسمه بخو په رومیانو کې بخو په پیازو کې بخو په ادرک کې بخو په مستو کې بخو مای کباب بخو تنور کې بخو کړای کې دغه مختلف دي دغه مختلف سیزونو بیا مختلف هغه دي د ټایمونو دي دوستان و اما ما بودنه را به شکل کباب مایی میخوریم و کوک هم به شکل سیخ کباب که شما دیدین سر کوره زغال مانده شده و بخیر تا دقایق دیگر آماده خواهد شد لحظه که انتظارش میکشیدم همون لحظه فرا رسید غذای ما آماده است و این هم کباب سرخ شده بودنه که به شکل مایی کباب آماده شده بلست. و این طرف هم خود کباب کاوک یا کب کب بله کب کب که نوشته میشه سب کاوک خوانده میشه کاوک خوانده میشه ما خو کی خوانده میتونیم چیزی که شنیدیم امورم ماشاءالله تکرسیم اینا دیگه بخیر ما بودن جنگی نمی کنیم ما بودن خوری می کنیم
دوستان بسیار زیاد مزه دار است. فوق العاده لذیذ. واقعا این گوشت بودنه ای از تمام گوشت های دیگه فرق داشته. گوشت پرنده واقعا بسیار مزه خاص داره. بسیار مزه دار. قربان کوکب. حالا هم کوکب بخوریم. کاو که از بودنه کده مزه دار، بودنه از کاو کده مزه دار. واقعا عالی است دوستان. البته گوشت پرنده همیشه خاص است و لذیذ است، مخصوصا از پرنده وحشی. این نسبت به پرنده اهلی کم چرب هم می باشه و مفاد از این هم زیاد می باشه. از نوشابه دیو هم سر سفره ما هست و یک سپاس خاص از دیو حامی مالی برنامه مهمانیار. زنگر مننه در نجیب الله صادق سخه چندن دیر پا مینه زمگه مل مپاله نوکرله. دیر خوشحال است و صادق سب ساسو پلیدو و روست لدیر مدیر رهیسی مننه او تاستا ام پر رستوران داری کی او هم د هنر په نړۍ کې بریالیتوب غواړو. مننه با عزت اوسې ښه راغلاست، موږ په خدمت کې یو. دوستان امروز ما آمدیم به یکی از زیباترین و بزرگترین مکانهای تفریحی کابل، پارک تفریحی که در دامنه کوه ها در ساحه احمدشاه بابا مینا موقعیت داره. با ما همراه باشین و از تماشای این بخش لذت ببرید. دوستان و دیدی خایسته او خولی پارک رئیس او بنسټګر زمون ترڅنګ ولاړ دی خاغلی حبیب الله زازای چې زه په پیل کې خپل سلامونه ورته وړاندې کوم او ډیر زیات خوشحاله سوم ستاسو او د دې ښایسته پارک په لیدو سره. وعلیکم السلام، په خیر اغلې او تاسو ستړي مه شوئ. زازای صاحب، په دې پارک کې څه تفریحي وسایل تاسو لرئ؟ نو دې کې موږ ورقم رقم قسم قسم تفریحي وسایل لرو چې اکثره تاسو به ګورئ. او څو رقمه زنګوګانې دي، ګیمونه دي، د واتپالو دپاره، ماشومانو دپاره مختلف قسمونه زنګوګانې مو لنګولې دي. او هاوس نه کار شروع دی، سبزی سونه به آینده کې جوړېږي، رستورانتونه دي، فاسټ فوډ دی، کانټینونه دي، زیات خلک دلته مصروف دي. تقریبا په دې پارک کې 400 نفره کار کوي چې موږ سره 100 کسان ته زه خپله مشوره کوم چې سپګاران، امنیتي کسان، او د ونو حفاظت، باغوان، د زنګوګانو کارکوونکي او نور پر رستورانتو کې چې 400 نفر په داخل کې کار کوي. ډیر مننه کوم د ښاغلي حبیب الله زازی د دې ښایسته پارک د رئیس او بنسټګر څخه. خور دی، سلامات تاسو نه مننه. د کوم سره شروع کو زازی صاحب؟ نو انتخابي نشان دی هغه د پارک د زنګو دغه نه شروع کړه. ته خپل د دایروي زنګو او د نوی چرخ خپل کابل خاریانو په ځنګړې توګه د احمدشاه بابا مینې د اوسیدونکو ترمنځ ولاړ یم. دوی ته خپل د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم. سلام دی ورځې کې تاسو ټولو ته. وعلیکم السلام. صاحب مخه په خیر یاست؟ خیر اوسئ. مننه صاحب، ستاسو وخت څنګه تیریږي په دې پارک کې؟ نو د موخو ځاځي صاحب د کور ودانې کنه چې خلکو لپاره د ساتنې لپاره دومره یو مسؤلیتان چای جوړ کړی ده او دته لا بریالیتوب غواړو چې په دې اطرافو د غره په لمنه کې دومره پانګه اچولې ده. په زرګونو خلک جمعې او غیر د جمعې نه خلک راځي او ښه خوشحاله هوسایي ورځ تېروي او بیرته خپلو کورونو ته
سبا دی وظیفه لپاره ځانو آماده کړی. هغه تر ټولو مشکله ځانګړنه فکر کوم همدا ده چې خلک داسې لږ څه په ډارو پورته کېږي. او کنی پاس چې وخت یعنی د خوان زنګو هم ده کنه سړی ټول پارک ته نخ کاری اخی ګری ټول کې د خوان زنګو هم ده. ها ها او د هیڅ لوی خبر نشته کنه خپل هغه سره دی. ها اوس مونته د ابي جان په ضمانت به زیرا پورته شوی ما چې دا به نه تیزی او فقط رو رو هم ده سی بس رو رو هم ده اوس خوان نخلم. ها هم ده اوس خوان نخلم خوان زنګو ده. او بس دا د خوان زنګو هم ده. بس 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 بلکه انداته سٹاپ کا سٹاپ کا بس سٹاپ کا او دا لاګه پاسو کی هغه کرش نه او دا غره کومه دا ډیر خوند خوند گئی. واه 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 دوستانو واکان ډیزاینر دی ارجات مونږه خوند اخلو هم دا شی به د دې ځای څخه تاسو د احمد شاه بابا مینا د سید جمال الدین افغان شارګوټی او دا خایسته غرونه ګورای او همداشان د داخلي پارک د دې جن ډیر خخاري. واو لاندې باندې ګورې مونتا لاندې باندې ګورو صحیح ده لکه دا ور وی کیتر چې نه نه بده نه ورو او بالا وکړه شو ګره ګره برته ها صحیح شو همداس زیات نه زیات ورو ورو وکړه شو بس تیز نه کی پام دی هغه کتاب کا بس هم دی چې دا وی نه هر قدر شجاع باشی بیا اینجا بشینی می ترسی نه دا خو سی بدرې می تر پات نه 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 بس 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 رو رو کتی ها ورڅنګ سٹاپ کاته دا رقم کته ما کته کی ها ستانه به دومره زې خو خاطر ول رما ټول عمر به تاته دعا کوم ما ما ولو چې سٹاپ ته بیا ته چلیږي قربان قربان ما میخوایم که امی حبیب جان یک بغل کنم که با میل ما امی وسیله تفریحی چرخان قربان شه ته میل مرا غلی اخدار فصاب چې شو چې موږ ته من نه ولا ډیر خوانده وکړه زلک زه په دغه بخش کې دار نه میکنه نور ډیر شجاع ما عزیزا در گوشی از پارک خوشبختانه که امروز با هموطنان ترکتبار ما هم سر خوردیم که امروز اینا اینجا نمایشگاه دارن و نمایش فرهنگی دارن. من یک سلام میگم به دوستایی که اینجا حضور دارن، سلام به همه شما و خیلی خوشحالم شدیم از دیدن شما و این کودکان نازنین با این لباسای مقبولشان. سلام عرض ادب به شما به بینندگان محترم. شما میفهمین که در افغانستان اقوام مختلف در اینجا سرازیر شده. نظر تاریخی ما در حدود 700 سال ترک‌تبارا در افغانستان قبل از آمدن احمد شاه عبدالی حکومت داشتن. اینجا ما امروز نمایشگاهی اینجا برگزار کردیم در حدود 30 امپراتور در اینجا شاعرا و دانشمندا را اینجا آوردیم تصاویرش که نمایشگاه را برگزار کنیم، این را به مردم به ملت خود معرفی کنیم و خواهش ما این است که فرهنگ امپذیری به وجود بیاید. باید مردم قندهار، مردم پکتیا، مردم خوست، پشتونای ما برو در میمنه نمایشگاه برگزار کنند، در مناطق ترک‌تبارا برگزار کنند و ما بریم در قندهار و سایر مناطق پشتون ماست ما نمایشگاه برگزار کنیم. امروز قرار است که با یکی از غذاهای لذیذ و مشهور افغانستان به نام دندکه آشنا شویم. دندکه یکی از غذاهای لذیذ سمت ولایات جنوب افغانستان است که مخصوصا مربوط به ولایت خوست و پکتیا میشم. منن ډیر زیات زازای صاحب زمتونم زیاتو بخی تاسونه مننه چې دلته مون ته راغلو میرمت پسترګا او مون ته رموده پروګرام شریک کړو. نو دا دندکه خو د مونږ د پکتیوالو یو رواج دی، دود دی چې هغه خلکو دپاره چې کوم میلمه راځي او همخا په ډوډۍ کې دندکه ورته ورکوي. دوستانو ما پلان درلودی چې په دندکې پسې زه عین خوست و پکتیا ته لاړ شم، خو خدای هم دلته کابل کې راته برابر کړي. نو انشاءالله که وخت راغو نو پکتیا او د خوست دندکه بلته نږدې نه رسهرو چې هغه بیا دغ نه نوره ښه وي چې هغه بالکل وطني راځي او دلته په کابل کې پوخ شوی. ټول ته ښه اشتیا غواړم، دوستانو ښه اشتیا ولرئ. اشتیا خوب برتنمه خواهیم دوستای عزیز.
هستن ډیر خوندور بسیار لذیذ بسیار مزه‌دار زاده زبر خوندور راغله دی والا نوست جان خدای دې وکړي چې خوښ مو شي ډیر خوندور دی خوندور دی کباب شته کله چې خو ټول نه ده شماته د خبرې کې د خپل وطني ملګر څنګه سي وریجو ما شاخو بیا په دې ډن کې ور شي وکړو چې ښه لاندو غوړ شي او بیا یو فن تر جوړیږي په لاس د جندکی خورل واکان دوستانه یو میله ده او د مهمان یار د معلم لا تر کوم کې مرندا څخه هم مننه کوم تاسو کولای شئ دا با کیفیت محصولات په بازار کې ومونده او داسې په خواندې وڅښئ.